باب قراءة القرآن بعد الحدث وغيره. وقال منصور عن إبراهيم لا بأس بالقراءة في الحمام بكتب الرسالة عن غير الوضوء. وقال حماد بن إبراهيم إن كان عليه مزار فسلم وإلا فلا تسلم. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن محمد بن سليمان عن كليب مولى بن عباس عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أخبره أنه كان ليلة عند ميمونة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم وهي خالته فاضطجعت في عرض البسرة واضطجع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهله في طولها فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا انتصف الليل أو قبله بقليل أو بعده بقليل استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم فجلس يمسح النوم عن وجهه بيده ثم قال العشر الآيات الخواتم من سورة آل عمران ثم قام إلى شن معلقة فتوضأ منها فأحسن وضوءه ثم قام يصلي. قال ابن عباس رضي الله عنهما فقمت فصنعت مثل ما صنع ثم ذهبت فقمت إلى جنبه فوضع يده اليمنى على رأسي وأخذ بيده اليمنى يبتلها فصلى ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم أوتر ثم اتجه حتى أتاه المؤذن فقام فصلى ركعتين خفيفتين ثم خرج فصلى الصبح. قراءة القرآن بعد الحدث وغيره क्योंकि मस्जिद जनाबत से कर रहा है इंसान था अरे क्या किसी के नहीं जो तो कदाबा इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ये सारे जुनून शो आया देवा कुरान जो कुरान जो और दक्कन की बड़ी वसर ज़िम्नन दा खबर हम जिक्र की कि इंसान हदस असगर के मुब्तला है ये कुरान मुस्तली शो का असल खबर मुख्तलिफ रखवा अगर से ये मौलाना सेवा अगर खुदावा इक्सार और जुनून जिक्र न किया no pakata wa kita ya zikr tu jujur Quran atau zikr polis karena खुदा hadas asghar wala pergi waqdan masalah zikr ये मुनासबत शो और किताब वुजू सर मुनासबत पूरे वादे हैं लका हदस जिद वुजू दे वसल बटे और बसेशा तो क़िराअत कुरान बस का हदस वगैरही समान नवाज हजरात वही वेदा अक़द दे गैरुहु दे अक़द क़िराअत قراءة القرآن بعد الحدث وغيره كل كلام قبل توجيه الصوبة حافظ ابن حجر وغيره كضمير مجرور حدث تراجع حافظ ابن حجر وغيره كضمير क्या تراجع حدث माना सब कि قراءة القرآن بس حدث أو غير حدث معلم يعني بسؤال إذا غير حدث فيا حدث के दाखिली أو या नहीं दाखिल नौकर غير حدث حدث के दाखिल की ज़रूरत है और غير حدث حدث के अंदर दाखिल न क्या क़िराअत कुरान पे नहीं क्या ज़रूरत है न पे غير ही हाफिज हुई मज़ान الحدث حدث नहीं वो मज़ान الحدث गुमान दा حدث पे कम على معاني في سؤال كي وكلام مزان الحدث وما مظنون حدث دا حدث के दाखिल ने नुबिया पे जरूरत तो है और का दाखिल ने नुबिया क़िराअत में के वेले से वाले जिक्र على معاني دا तो अवई के दलेरी ज़मीर क़िराअत कुरान दराजे और क़िराअत मुअन्नस थे और मस्दर का ज़मीर का मुज़क्कर मुअन्नस राजी के बेतबार दा जिन्स قراءة القرآن بس حدثنا أو غير قراءة القرآن في باقي أذكار دي الله نمخل لا إله إلا الله ودروس شريف الله معين دعوة قراءة القرآن بس حدثنا والبسيدة غيره نزوق مناسبه غير قراءة القرآن في باقي أذكار دي قرآن ذكر دي ولا غير إعلان ورسلا लेकिन हम बड़ा हाफिज खबरात जोड़ा हम बड़ा हाफिज खबरात जोड़ा हम बवायु इधर दिमाग के हदस ना हदस अकबर मुराद नहीं और गैरी ज़मीर हदस दराजे शुरात के ना हदस असगार जो हदस का मुराद हदस अकबर जो और गैरी ज़मीर राजे शो हदस था तो कम हदस से मुराद शो हदस असगार क़िराअत कुरान बस का हदस करना और गैरी हदस असगार बस ये तकवार राजे के दल हाफिज खबर का जोड़ा था वक़ाल मंसूर दा तारीख दे इमाम बुखारी ने जगह मंसूर सरफ इमाम बुखारी मुलाकात नहीं शेव इब्राहिम ने नखई मुराद दे ला बास बिल क़िराअत बिल हम्माम
हम्माम की कुरान तिलावत की जुज़ियात ज़िक्र है। एलका उमूमन प हम्माम की सड़ी हुई या प हदस अकबर की मुब्तला या प हदस असगर तज़िला करना हम्माम की या प हदस अकबर की मुब्तला या प हदस असगर के नदी हुई कोलिश उस मौलाना से ना कोई के हदस अकबर की सड़ी मुब्तला शी मदाद इब्राहिम में नसारी ले दे इच्छा ना तेरा तो कुरान नशी पूरे हदीस के बलाश और प हदस असगर के सड़ी मुब्तला भी तो तेरा तो कुरान पर इत्तेफाक दावला अलबत्ता भाई मुब्तदा तबे मलक सबब मौजू के कुरान बल्कि दते बाबा जो लोग क़िराअत द कुरान कोली शक्ल नशी कोले हमारे नटोर उलमा इत्तेफाक से नशी जो लोग नशी कोले बोलेला और कहते हैं वो तजरर न सही या वो नहीं करना तयम्मुम जाम कोली तयम्मुम कायम मकाम न गुज़र वो जो लोग माना कि जरा समानी रिश्ता दा गुस्ल न यानी गुस्ल की और का गुस्ल नहीं तो बीमारी तयम्मुम दे हुए यानी कुरान लुली मोड़ा करा ली और हाइज़ा और नाफिसा हो सके तो इमाम मालिक से वही बेक़रात यसीरा कुली शी हाइज़ा और नाफिसा क़रात यसीरा या वायत वायत तवीली शी और ज़ियाद नशी दा गुस्ल गरीब बोले दोनों गुस्ल दा हाइज़े ज़माना मुमतदा और दा मुनाफिसे ज़माना मुमतदा मालिक से वही क़रात यसीरा या आयत और दो आयत मिलस्तेश जमाहिर वही न बनो बिल्कुल बना नहीं दलाइल लामाती क़रात यसीर से कि बिल्कुल नशी हाँ यो खबरदार तबरुकात यो आयत वही और बदीनियत न वही जलाल कुरान ने खैर लगा आसमान देव कतल वही तबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन या कोर्ट नज़र बिस्मिल्लाह या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तानुज من حيث أنه آية من القرآن या शैतान वतवस्वसा जो यऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम आखिर या की कलिमा वही ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह विशी हालांकि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का कुरान जो जरा कभी गई नुकासे तबरुकान या इस्तिआज़त तनवीन शी हां हो मदीनियत तिलावत कुरान शरीफ आयत जो तिलावत दावत मुस्तस्ना शो हमारे से भी क़रात यसीरा पूरी कितासी का ये मसला सब जना दर तबरुकात के मुस्तस्ना लिबाती बना लेकिन हम उलमा से फतवा करें ये कमा मुतलका कमा हाइज़ा कि मुअल्लिमा मुतअल्लिमा या नाफिसा मुअल्लिमा मुतअल्लिमा बता बड़े बेरुकावट राजी बदस आप यहाँ से बचपन बदला छुट्टी है दोनों का उस्ताद छुट्टी बचपन वाले है दे नो सवाल है द मुतअल्लिम हैदर आगे जाके छुट्टी है नंबर दबले मुतअल्लिम हैदर आगे जाके छुट्टी है भाई वो सुधर रहा है नो दर्स लाम मुअत्तल नंदा यही बच्चे से वे द मुअल्लिम नो सभी वाले ने फासले की रखते नो सभी दबले शागिर्द बच्चे से वे ना अने फासले की रखते बड़ी की जनान उदान संभाल के तासुला साव सरदान बारा वे भी पता पड़ा कि जनान मंगला साव पशान हक लाके साव ला खुदे हक और करे दे और साव ला खुदे इज्जत और हैसियत और करे और विदा कोई टांगी को पहले दिन योग साड़े दे कोई दिन को पल पल हो गया ऐसे बाबा तो पल्ला तेरे मन को दमा केला और आज में रिजाल अलैहिन्ना दरजा तदाना नवे टांगी को पहले साले बराबर पा थोड़ी पचान मंडा वाली थोड़ी पचान चुप चलुलिश थोड़ी पचान सस्मोरा वालिश थोड़ी पचान कारुना गुलिश सदा هذا مناسب نتاج شيء الحاصل خلاصة خبر دانا خير ما سوى إذا تمرنا نطبسك شريعة ولي يحايل مصلحة له بشرط كما يوا معلم يا متعلمنا دا تلاوت القرآن بكي درس بكي خو نيات بدل تعليم وتعلم العربية القرآن منه بعربية فاصلة فما دون دا آيات بواقف كيات بقولنا بني ما آيات بواقف पूरा आयत बनाओ मादूम द आयत ने लकनीम आयत मुतहद्दरीन है
متحدثين چې چلن په ور کې یادې مثال جوړا نو نیم آیت کې سے جوړي دا پورا آیت کې سے نه جوړي نیم آیت متحدثين کو دا قرآن دې کوم وسط د اعجاز د ربلی کې نشتا نو حاصل د مسلې دا شو چې یو پکې شرط نه دی عائدنا په سبب دیم پکې شرط څه دی یو شرط دا چې معلمه متعلمه وي او دیم شرط پکې څه شو مایا چې په مادو د آیت باندې په وخت کې کم او دریم شرط پکې څه شو نیت د تعلیم او تعلق د عربیت پکې جنوب لدا شي د دې وسط مقصد ہے حضور اولا بھی کہتے ہیں مندے وہی کہ وصل ولا خلیوی او باقی اسکار کے تمرا دی مولانا صاحب باقی لقائم اور مولا اتفاق دے کہ جنوب ہوئی دیشی تمرا چے اسکار دی حضر کے اختلاف نہیں کہا جنوب ہوئی دیشی او حدث اسکار کے مختلف آلین ہوئی دیشی قال منصور لا بأس بالقراءة في الحمام حمام پیچھنے ستا ہوئے مسلمانی تنوی ہوئے اطلاق پر مسلمانان کی خداس میں کل دوائی جو بھی حوض جمعہ و خلق و کلامی مداری پغاڑا یا صلینا بربڑ پناوئی کرے پر اجماع دا یہ بربڑ نرے پجاموں کے لئے اور دس میں کل پغاڑ سے کل سب دیرات بنا ویلی سے دیرات کہ جنابت کی بیا بہنے میں او کہ جنابت کے نہیں حدث اصغر کے ویلی سے بیا وبکت الرسالة على غير وضوء ذكر خط بيودسا وخط کی عموما قرأ بسم الله الرحمن الرحیم نو خیر دی او خط کی قرآن آیت لکھے او دا بيودسا نو پروا نشتا او کتب قرآن دا بلکتی نوڑے نو قرآن دا بلکتی دا قرآن دا دی دا خود خط استشوا دی وجن علماء کی بيودسا صلیب قرآن دا بلکتی نوڑی لیکن تفسیر راجی نو خیر دی قرآن دا دی قرآن دا غیح حصہ دا یا لفظ کتاب را لخیر دے بیودسا لیکن ویدون اشتا وغزیبنی دی والبسیشا وقال حماد عن ابراہیم ان کان علیہ ادارا فقال الحمام بعد لنوی وسلام بیوان شوا والسلام دے وعلیکم السلام بوید اللہ نوم للا غیری سر مناسبت تجا سرا غیری حدث اسباب وسجوا وإلا وکلنی فلا تسلم لك جواب نشید رکول برمن دے نو بیودسا خودے وبربن دے امام کی بیودسا دے وبربن نہ دے نو دلتا کی دا حدیث دے او دا مخیب دیر شیو دے دوبار رہا ہے دوس پر پسیشا باقی اسماعیل نمورات مخیب دیر شیو دے دا بوزکی موان دے او دلنا بار بار دیر شیو دے ابن اسماعیل ابن ابی اویس کلا دارا دا بوزکی نہ دے مالک ابن انس مخرمہ ابن قرآن مولاد ابن عباس عبداللہ ابن عباس اخبرو انہو بات لیلتا کہتے کہ ماں خبری کردی تھا عبادت خودی تر وہ جس پیر تیر کرنے لگا تب کی ضرورت ہے نماز پیدی کی بتجرید کا ہو نام لیلتان عند میمونتا معلوم دین دا مسئلہ معلوم شوا کہ میمونت رسول اللہ مبارک بی بیوا دام دے معلوم شوا کہ دے کرور ہوا وہی خالتو او دام دے معلوم سے کہ کرور کرش پر کولے شے تریشوی فاستجعت في عرض الوسادة او سبقت نبیتم فی وآلوہ فی طولها بس اس وسادہ سے تروئی وسادہ بالغ تروئی اور طولہ تروئی نو کہا وسادی نمرات بالغ والے تو رسول اللہ مبارک فطول کے سملاش کر لکہ سکنسی کی آپ بالغ قوت والی بندے سر مبارک کا حضور پاک پیو کیسا جو دمیں منی مبلہ شو او دے پا عرض کے سملاش تب عرض تبالغ عمل ایک سکے دا لیکن کوئی نہیں کہنا لیکن تاب جب بالغ عام سملے دو کسا بالغ کی یو شان سملی او بل کس کم پا سملی دا بالغ آقا کے کم سر دے دا بالغ دلا مسئلہ دا بالغ دلا مثال میں خاطر در ہمیں انہوں حضور پاک دا سے سمجھا ہے ابن عباس سے تصر کے دا سے بطول کے بے دے سمجھا او کدر دولینا تو بسالینا دولے آخرے نو حضور پاک او بی بی بطول کے سمجھا ہے لگا مجھے سے سمجھو او ابن عباس سے خود دا بلکہ سمجھا بیار سے ہاں توڑا بیدش دینا نام معلوم ہے کہ خدا قانون یو بل ذریعہ ولی سمجھاستی کل اس دین دیتا کہہ رکھتے گا نا او معشوم ذات سر سمجھو نشی وَسَّلِمْتُمْ وَاهُ فِي دُوِيَا فَنَامَ ڈبل بیٹ کے ثابت اگر زمانے کے ڈبل بیٹ نو بولے کہ خدا قانون پیو تولے سمجھاستے دل نو دے زمانہ کی خدا قانون دا خروب پر کٹ کے سمجھے سمجھاستے دی ڈبل بیٹ دا خروب کٹ ہوئے جان دے رہا حتی اذا انتصف الليل او قبله بقليل
نیمه شپه شویه مخکې لمونځ یا بعده بقلیل نو بیدار کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم وجعل يمسح النوم اثر المضاف اثر د خوب د مخ نه لګاو بيده ليدنا يدين مراد ولذا بار ید مطلب ذکر کې مراد په دې ځانو چې قرینه ونه یو دې رشته شي او قرینه نه وایي دین باندې بل روایت کې خپل د یادینو ذکر دی ولې دا معلومه شو چې د نیمه شپې سړی پاسې عبادت او دا دې معلومه شو مولانا صاحب چې د خوب اثرات د مخ نه بل اصول تخدول تاسو سترګې باندې په لاسونه نه کوي دا چلیو ثم قرأ بيقول استاذ آياتنا خواتم سورة يعني عمران ثم قام قاصد إلى شن يومته معلق وتوضأ منها فأحسن وضوءه وضين مناسبة باب ذلك ذلك پیغمبر علیہ السلام په حدث کې مبتلا دی او داس کوي او آیاتونه وی کولس دا راځي حدث کې مبتلا دی او بیا آیاتونه لوستل دي او دا حدث نه کوم حدث مراد دی حدث اصغر نګورا کدا علمي معنا اخلي نو قراءت القرآن پس دا حدث نه حدث اصغر معنا نشته وغيره غير قراءت القرآن نه چې حدث اصغر کې قرآن لوستل کې نو غیر القرآن په طریقې راځي لکه کوي او کله حدث نه حدث اکبر لري او دا غیر نه حدث اصغر نو بیا مناسبت د غیره سره شو چا سره شو غیره سره تقرا کی مولانا تاسو په ما ویلو رسول الله مبارک یذكر الله فی کل احیانه او بل مې ویلو چې دا غسل خانه نه بل او فلانه کوي به کوي نه لکه کوي کنه ام په بیا او حدث کوم د خانه نه ورو لیکو استنجیا کړي او فلانه کوي او بالحديث ما سرى إن رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحجزه من القرآن شيء لا يحجزه من القرآن شيء ليس إلا الجنابة تماني بنو أغر سبا مولانا جنابة لا يحجزه من القرآن شيء ليس إلا لا شيء بنو أغر جنابة كل شيء لازم أنا بيو خبر تقوس رماني المهاجر فنفوز غارو ترشيبي دي كنا رسول الله مبارك وتسو کو جواب السلام والا یا دیواز تقدر دا ابو جوہیم والا نبی تیمم و سلام والا المهاجر فنفوز او دا ابو جوہیم ودا غینا ما متعدد جوابنا قوم اما حول فعظیما خدالتی او دسو کیا تیمم واقع سڑی دا ننزی عظیمت کے ودار رسل یا با محمول کم پا اولاد علی جہر سیوکا دار محمول کم پا بیان دا جواز یا با محمول کم پچا عظیمت دار محمول پا رسد یا با محمول کم پچا باندې مولانا اولاد او یا با دویم کہ اگر یہ واقعی کل دیارا ندوبر نصوص مقابلہ نشی قدیر اتر گئی پا خدا جائز شو دوسر پسی شاہ سورة آل عمران یا پاس فتوات دابل جسمان نماجونی کی راجع حدث اعظار کی سڑی مبتلائی مدائی تنمینش آیات دا قرآن او بلدہ کے لشپے پاسے او در قدرتون دا اللہ دا ورنو اغی مناسب ویلش ان فی خلق السماوات والارض بی اسمان تیو قتل ندے ہوئے دارنگی وبو تاو بوری دا اغی مناسب آیت ہوئے بوٹو تاو بوری دا اغی مناسب آیت ہوئے او پلوڑ تک سڑی دیو کرتا نوے علم ترکی الابل کیف خلقت الکدا میں سے متفق والے ابراہان خو گدیو سړی دی او سوچ سم کو دې چت نه نازل دي واسنه داونه وی چې علم ترکی الابل کیف خلقت مخکدا فاحسن وضوءه ثم قام يصلي منزلك تشبيه علی منزل ثابت او دمشق ولا او دسم ثابت شو او کور کې او بس اتلم ثابت شو لما کې نو پر کې راځي چې پاسه نو 10 بجې غوښه قال ابن عباس او د مشک استعمال ثابت دی ولې یو په ممانعت نه راځي قال ابن عباس فقمت فاسدا فضربت مثل ما صنع وخياطه ابن عباس مالوش ثم ذهبت فقمت الى جبهه وضع يده اليمنى على راسي واخذ باذني اليمنى يفتل واقوغير لمغو نفي طرف تیرا واړو الکه مصائب ته څو نه استلی چې دوه کسه ودرېږي نو دا دوی مطلب قاولانی کی طرف ته معشوق سره جمع کول شي بل څه نفلو کې جماعت متصل ورزي تداعي ورنه
بل عمل قليل مفسد سوالات نه معشوق بشار تراړي معشوق سره ملاطفت یې وګ مګردي بس الله رکعتين د شپې مثبت برکات نه ته معلوم شو ثم رکعتين او کنه مبتدی دې کې نه کړی دی اعتدا هم جمع کول شي دا ته معلوم شو نفل کور کې په جمع کول ډېر مسائل دي ثم رکعتين ثم اوتر ثم استجع بتر په اخر کې لفظ ثابت یا صبر حتى تاب المؤذن بلال دا معلومه شو چې ادا اذن عام اعلان نه باندې او خاص ملش دا براشي چې هغه کې ټیک مرالي دا تصویر مستقل ذکر روان دي چې دا خلک چې غوي جمع تیار ده خپل بار روان وسره دونه معلومه چې خاص اعلان کول شي دا یو متون د درس وايي او طالب راغی خدای مو بقا جمع تیار یا پلار ته بابا جمع تیار یا استاد ته یا امام ته ویراله سي یا مطابق دي مقام صلی رکعتين تقریبا سنت د فجر ثابت او د ویتر د سنت میاس کې ملاس ته ثابت شو ویتر سنت میاس کې لاس او دا ټول کار د سنت خفیفتین دي پر په روایت کې راځي چې پړوبي کې خو یا ول کافرون په دې کې سورې اخلاص وځي ثم خرج فصلى الصبح ورپسې عشاء او سنت فی البيت ثابت شو سنت پکور کې ادا کړ په مسائل معلوم شو ورپسې عشاء دا هم لم يتوضا الا من الغش المثقل مخکې مناسبت سره او د سره مناسبت به واضح او مخکې سره مناسبت دي مخکې پیغمبر مبارک تشبیه راغلی کنه حدیث کې سره راغلی تشبیه نو د ذکر بیان وسته اوس مولانا سے فریضان کوئی کا دو قسمه غشی دا یو خفیفه ده یو مستقله خفیفه او مستقله کې څه فرق دی مستقله غیر ته وایي چې حواس مکمل زائد شي ولا حكم دنام كده ناقض الوجوش دي مخلص المناسبة او خفيف غيطوي يكون حواس دي معدل بعض معدل تدستر کی پڑی پڑی دماغ گنگشی نور وجود برابری مدار حكم دنام كده ناقض ولا ندا یاد مدی شي خبر غاشیا مستقله ستوي مولانا سے بیهوشی يكون الدارون معدل شي فحكم نام كده مدار نواقض الوضوء نشو موجب ده حدث ترک او قش خفیفه د تویل کیږي چې بندا بعد نامو نسترګي یا سر ګندسي نور ولاړی پرګوتی نه په کار کې لا څه کوي فحكم نام كده ده مدار نواقض الوضوء نه ده ورپسې ښه وبه قال حدثنا اسماعيل البخاري معلوم کړه قال دیتا چې دا شی مسترا د نواقض الوضوء نه ده او قش خفیفه د نواقض الوضوء نه ده ورپسې ښه وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك اسماعيل بن ابي اويس عن هشام بن عروة عن امرأة فاطمة بنت أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما أنها قالت أتيت عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم حين أصابت الشمس بين الناس قيام وإذا هي قائمة تصلي فقلت ما للناس فأشارت بيدها نحو السماء وقالت او دا په یو لاس اسمان ته اشاره وکړه نو په یو لاس عمل قلیله دی ورپسې ښه وقال سبحان الله فقلت شی بل ته مانځي قلت آية فاشتي فمانځو طریقه وقلت ما هي آية واشارت بصر بينها وقلت حتى تجلاني الغش صار غش مستقلا تاسو پیږئ لاسونه کار کې کار کوي وجعلت ذکر صرف اثر واچي جسد نه هو تخدي غش مستقلا بیا دوباره تذکرو امام بخاری دا معلوم نشابه فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم حمد الله واثنى عليه ثم قال ما من شيء قلت لم اره الا قد رايته فيما قال حقيقي نه لري بعض شيءونه حقيقي نه نشابه حتى الجنة والنار ولقد اوحي الي انكم تفتنون في القبور مثل من فتن الدجال لا ادري اي ذلك قال تسمع ويذا احدكم فيقال له ما يكون بهذا الرجل فاما المؤمن بالمؤمن لا ادري اي ذلك قال تسمع فيقول محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم جاءنا بالبينات والهدى فاجرنا وامنا واتبعنا فيقال لنا صالحا فقد اعطينا ان كنت واما المنافق يقول لا ادري اي ذلك قال تسمع فيقول لا ادري سمعت الناس يقولون شيئا فقلته دور دې کې ما خبره کړې و چې مې بعض حضرات چې د کافر نه په خبر کې سوال نه کیږي ما سوي مې کیږي
और शरीफ के अल्लाह फरमाई युसब्बितुल्लाहु अल्लज़ीना आमनू बिल-क़ौलि साबित फ़िल हयाति दुनिया व फ़िल आखिरह व युज़िल्लुल्लाहु ज़ालिमीन। तो ये लोग के ज़ालिम के काफिर गौर जाते ज्यादा देर खबर है और माई माशुमान वाला सवाल किए जो मनुला उमर रुकुल मजानिन वाला सवाल किए युलहम मनुला उमर रुकुल व युलहम इलैहिम अल जवाब। अबिया उलमा सवाल करके बोले जिनके ज़माने ईमान पर आगोई दाना बस सवाल किए उधर पैगंबर जिनके ज़माने ईमान का पैगंबर दारा निज़ा हर पैगंबर पर जान में है तो अन्ना नबी रसूल बिया ईमान दे और बस बाब मस्ह रअस कुल्लिही बस मक़सूरात व मफ़ाक़िद फारिग शो और बाज़ मुताल्लिक़ात मोए मक़सूरात और बाज़ मुताल्लिक़ात उस मंसूहात के शुरू है उस मौलाना जी के माए खबर करे वो किस्सा तो यानी मेरा तकम खैर माए दा इमाम मालिक और अहमद फरीद बांदे मस्ह अला कुर्सा असफल इस्तिआब याद है ना हम मशहूर था और काफी से फरीद अदना मा युत्तक़ अलैहि अलमस्ह अगर के दरी व इख्तवल नहीं दा फरद और दा कुर्सा मस्ह मस्नून और जमन फरीद बांदे मिक़दार दनासी या रुबा दना अस्लाम मफरूज और कुर्सा मस्नून हमारी जमन फिक़ह के दरी कौल यो कौला कि मिक़दार दनासी बल कौला शाबसे रुबा दनास और बल कौल सलासो अस्वाबिर और साथ यानी मेरा सलासो अस्वाबिर और मिक़दार दनासी तकरीबन या लेकिन माना तभी कि दनासी से दवाई निहायत منبت الشعر من مقدم الرأس آية القرآن نهاية منبت الرأس من مقدم الرأس ده مقدم ده سرنا أغيط بيلكي نو متري كنت وناسوية يوم أو كم كربع نغلي ده بإحتياط محمد وزاقوي دلائل سري दावी दलील दगर से कुरान शरीफ करा दी वम साहू बिरुकू से कम नशाफी से कोई बेद तबलीग दरबार और बाज दरे हुए तो बाने में ताकि मैं जाफी से माने तो बोले जाते हैं तरह वो मक्के बुलंदी मक्के नहीं नंदी बिया कुरान के अहकाम मुस्तकिल जिक्र वाले गए अगर दरे दरे वो मक्के बुलंदी की लाज़िमन नबी ज़िक्र अल्लाह वाले मुस्तकिल के मुमालिमी के दात सफर को इस्ताकर और बेवले करे तबईद बाहर जो दलील करते हो वो है तेरा तबईद मान तमाम दलील वाले करते जगह तबईद जो बात था बतला दाना नो बात इशारे थे हमारा तो मुख्तलिफ किताबों में हवाला दरकरियों पर के मुस्लिम शरीफ तमगीरे में शोभा कि रसूलुल्लाह मुबारक मसाहब नासिया وأدخل يده من تحت العمامة ومسح بنانسيه مسلم روايات ودنور صحيح ابن حبان وغيره حوالي من ذلك أو مضبوط روايات إذا مغيرات نشاء أو تعارض نشتا دمس إلى ما أقبل ما أدبر سرا ولي داموار كأنا مشاس قدابا محفوظ كنا ومشاس محفوظ كم دے جوڑेगी ये تعارض रहे تعارض نشتا بكي أو محمول بفرد مقدار فرض ناسية أو ما أقبل وما أدبر كل سرد معلومة ده محمول ببا مشروعية التعارض تعارض شتانا يوم من مقدار فرض وأقبل وبجاء وأقبل ومشروعية تما دارا داري لو كبير تدريس كمشابه سوي وتبر ذات فيصلة بعض الأشياء كذا وهو كبير تبعيد مالا تستحقر ماوي تدرنا وامسحوا رؤوسكم كبير زائدا شيء نمانا عملكي ذكرى استيعاب لكم لنا ضربت زيدا نطول دير ديوالي كبعد ديوالي وامسحوا رؤوسكم بعد استيعاب الإسلام مسحت الجدار نطول باوي كبعد باوي بداية الفتاة بعد او بیا خودت په محل بیا داخله ده نو قانون دا چې په محل داخله شي نو بعد محل مسحت اليد بالحائط مسحت اليد
نبي محل داخل الرقاد محل وامسحوا برؤوسكم وامسحوا نبي أخبار راستان زمان او مالك او احمد دليل نصوص دي وامسحوا برؤوسكم في زائدة كل سنة أنا كفي زائدة شنو ولا زائدة كذا او كفي سخت فرا ولا زائدة كذا جلسات بارش فرا او كذا زائدة كانوا كل سنة ما بيجي या महल दाखिल नवाज बात और कर्तव्य के कुरान शरीफ के हदीस के रागली दी सा अला इमा अकबलो मा अदबरका फबलगा بمقدم رأسي حتى بلغا هما إلى قفاه ثم ردهما إلى الذي بلغ منه محموله ومسؤوليات لتعرض المغيرين من شعبة أغير حديث الذي من استخدام خلاص الجواب no masuk kuliah temeran Imam Bukhari Mastak Malik Auda Ahmad dan semua ini bukan mujtahid ni muafakat tak ada lagi ittiba kai balki sekaya bisa muafakat kai pada masalah qauli ta'ala wamsahu bi ru'usikum bi'idaiha ma jawabukum wa qala ibn Musayyab al-mar'atu bi manzilati ar-rajul bil qawl حكم ونصوص الكتاب سعودة إخذ التابعين يمسح على رأسها وسئل مالك أن يجزي وأن يمسح بعد رأسه فاحتج بحديث عبد الله بن زيد يغيره لبعض ذكر نشتغل كسجل لك يا وشيء ما أقبل وما أقبل كل ذكر وماذا تجواب درجة إذا مغيران الإسلام يوم الاختلاف من التويل والقصاص يعني بين الشافعي से परिस्थिति सलीस से प्रवास के दौरान और नूर अय्यमों पनिस्बानी तफारुत ने और कहते वेला उत्तर दर्जे तक है हमारे आगम अबरते नहीं के मरारे याद नहीं लगा दसों किला दसर जुदा नहीं जो मसाबुली मां तस्वीर को इख्तिलाफ और ना गए और आगे हम भी ये वाला जितनी व्यक्ति मसा करने को करती और तस्वीर तक सर और मुस्तहब मसनून हुए और बस ये ومن قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه نضر قال عبد الله بن زيد وهو جد عمرو بن يحيى أتستطيع أن تدري كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ فقال عبد الله بن زيد نعم فدعا بماء فأفرغ على يديه فغسل يده مرتين ثم مضى ما قلنا بنيتنا مرتين يا ولازم ندرك الدعاء أو مرتين ثم مضمر واستنثر ثلاثا ظاهر के शाफी से मुस्तदल बाबला मसले की गर्दी यदरी चुका बिल वसल यानी وما بيلو جنا ممكن بعض التمناقض بإعلان ناخذ ماذا ثلاثا واستنثر ثلاثا شاهد كم روايات بعد آية الحديث الوضوء کی كم حديث يفعل ذان الذي ماذا ثلاثا واستنشق ثم غسله ثلاثا ثم غسله مرتين يرشبني إلى الإمام ما بيروات النسائي کی معاد او دا هغه حدیث چې بعد اندامونه درې ځله باندې دوه ثم مسح رأسه بيديه يديه مراد كفين هذا ظاهر استيعاب دی فأقبل بهما وأدبر ایمان مسواک کړی چې اقبل خو د شانه مخې ته راتلو ته وایي یاد دې نه کړه او ادبر د مخې نه ایمان کې دا چې شانه مخې ته راوستل کړی او با تفسیر کے بیا بدا بمقدم راکعت ذهب بهما نقباه ثم ردهما الى المكان الذي بلغ منه ثم غسل رجليه هما ویل جو مومن په اجماع کې خلق اقبال مقدم کړي هر کوئی اقبل زید و ادبر راغب الله راغب نه ودی شته او تفسیر کې بیا اقبال مقدم کړه انا بیا دې خبره هما دا تدویر کړه چې څوک په دې کې مخالف دي اذا شان با ناول کې او بیا مې مخه ته بوله وکیع ابن جابر یعنی او مې وقول د محمد بن داسری چې د سرنا نمیان نه بچي او مې دې کې دا ربيع روایت مسترد دي نو دا روایت حجت دي او مسأله مقام دې مې دې کې تفصیلا نه ویل حتى بلغ الى القذال چې مقدم د عنق او من مسح على عنقه حديث نذير هذه نو لا يقل بأغلال يوم القيامة يسير ذكر
مسحنا قرب كفارة فتير ملكي من الدويل وربسيشا باب وصل الرجلين إلى الكعبين. उसमें आसवानों का करमाने में इस मदद अबवाब में इसके मुनासबत निश्ता कल मंसूहात जो कल बिया मसल दरीले और हाफिज हुई मुनासबत निश्ता बदले की मुनासबत निश्ता क्या अगदा मौलाना से वो मुनासबत इमाम बुखारी रुखियात अदा बमसहद चाला दसर नबी कुरान के दरजलेन और जिक्र बस तमस के नरागले देखना और बयान क़िराअत के बजरम दा इमाम बुखारी वगैरह का दोगन है गसल दरजलेन और सेना दरजलेन बमसह होने के अलग जबरदस्त मुनासबत ना करना है कुरान की वमसहू बिरुऊसिकुम व अर्जुलकुम इला अल-कअबैन क़िराअत नसबन बस तमस है أو أرجلكم قراءة دجال قد مسخر لنمالو نيكدا قراءة دجال كما صدر رجلين إمام بخاري بن القرآن قصد رجلين در كعبين پورے إلى الكعبين قيدي ولا وجدول أمبغوين دي أو قراءة دجال لمسخر نفسها ونري راغ محمود بتخففان دي أو رسطي ولي روڑی دي پینزا وجی میں ترمیدی کے ویلے کیا درتا ویمان ولی رسطا روڑا ترتیب کے اشارت رسطي ولا رولا التخفف وغير التخفف تشارج رسطي ولا رولا جسو के सराफ नदी महबूब के खबर सर जंगी दरिया दमश्क में रुतर गस्ते सफीफता रस्ती वला रोला सराफ पे और दे जकर के अलदार के पूरा पाश है रस्ती वला रोला बिल्जमा वजह से बाद अहकामात के सराफ पे शरीकी दी लगता है उनके द्वारा साथ देती या कि मौज़े पर के बाद या महबूब मसला लगा सर बने जे मसाके और पसे وبه قال حدثنا موسى قال حدثنا أبي بن عمرو عن أبيه شهيد قال أبي حسن سأل عبد الله بن زيد عن وضوء النبي صلى الله عليه وسلم فدعا بطور من ماء فتوضأ له وضوء النبي صلى الله عليه وسلم فأفرغ على يده من الطور فغسل يديه ثلاثا ثم أدخل يده في الطور فنضض واستنشق واستنثر ثلاث مرات ثم أدخل يده فغسل وجهه ثلاثا ثم أدخل يده فغسل يديه مرتين إلى المرفقين ثم أدخل يده فمسح رأسه فأقبل بهما وضرب واحدة ثم غسل رجليه إلى الكعبين. فرمائے موسیٰ دیکھتے ہوئے دے موسیٰ ابن اسماعیل تبوذکی جوزر نبابا اور وحیب ابن خالد انتیریگی عارف ابن احیاء مازینی تبدانت احیاء مازینی دے جائد عمر ابن ابی حسن مشہور تابعی لغت حاضر الجمعہ سأل عبد الله بن زيد بن عاصم فتركت عبد الله بن زيد يوم ذاك فكر ترى دي بن زيد मैं यो दस ने देखा है यार सोना दे बार-बार पे नंबर दस करे दे कले यो ना कल गई कलबन पता में तौरन दायो कासद लगी من माए तो बूढ़ा का पतावंज अलहum अजलहम का गुले में से चाल खाओ दिलदा मालूम मशवा कि लड़की के नु खिला दस पुलिस इमाम बुखारी और फिर दबाव कर दिलदा मालूम मशवा के सड़ी और दस इरादा नहीं बस चाल खाई दाबे मशवा وضوء النبي فشاك ودست في عمر مبارك فأكفى على يديه من الطور الطير نجو لما بيأتنا يدنا مراسل لك يده فغسل يديه ثلاثا رسلين وقوري ثم أدخل يده بالطور يولاس ووالي لك مضمضة من خليلة مضمضة يونكيه واستنشق واستنصر ثلاث غرفات غرفات بنا ميخان غرفتهم اشتكنا فرانكيه إلا من اختلف غرفة لنيته نو غرفات كبريتا ويوزيتا بسبب نو أغيدا جانا نشاكي سيبا كتري غرفي فوصل سرياتي نما بقليتا والي من فوريين من فوزيتا أو متبقى تنازل عن بلدتور من التعارض كتمشي ماذا ثلاثة غرفات واستنشق واستنثر ثلاثة غرفات أو معنى مزمزة استنشاق استنصار نكره او کوي کې تاسو کړی نو یاري هغه کې ځکه صفای دا راوړل ثم قال يده وغسل دغه مریض نه یاد نه قرینه ده البته یو مزمزه قرینه دغه مخینه جواب وغسل وجهه ثلاثا ثم قال يده وغسل يديه مرتين مع الفمين ثم مسح راسه واقبل بهما وادبر مرة واحدة ولدا راسه بشافي ثم غسل رجليه الى الكعبين لمناسبة الذباب يقول مسح او رجلين فشان من زلي والبسيشة باب استعمال حسن وضوء الناس ليس مناسبة الدماغ के साथ
حقیقت کې سړی سوچ کوي چې دا مخې نه د چا ته لاس بودم او بیا راولم دا خو مای مستعمل دي ځینې کله کوای مای مستعمل نو امام بخاري وایي چې نه مای مستعمل نه دي مای مستعمل کله ګرځي وایي حالت الاستعمال کې لاس اوبه مستعمل نه ګرځي لاس جدا کې مستعمل شو د مناسبت د سر کې امرارین کې مخنا نشاط مبتل او بیا شان لاس دی لري مای مستعمل ندی ظاهرم دی متوهرم دی استعمال د فضل د وضوء الناس دلته د فضل د مراد هغه مای مستعمل بواخر زبر دی واخر مای کنه یا مای مستعمل فضل دا معنا چې مای مستعمل ورپسې شه خیر په معنی د فضل دی وامر جرير د لاس نه کمه وبوا بیا بسې چې لاس پورې پیوس وی لاس پورې سي پیوس وی او رستو باب کې د فضل نه هغه په مراد دي چې په لوخي کې ما بقيه وي الله اکبر دې رقم فضل مراد شویا مستعمل هغه رقم مراد په لوخي کې ما بقيه کې لاسونو ساس کې پروت وي او خیر هغه متوهري هغه قلیل دي هغه رشاشه هغه له اعتبار نه ښه وامر جرير بن عبد الله نو استعمال امام بخاري وکړه فضل وضوء الناس دا متطهر نه دي فضل وضوء الناس طاهر دي او متطهر نه دي معنی مستعمل وامر جرير بن عبد الله اهله يتوضا بفضل سواكه مسواك فضل مسواك تر حدث نه دی وګو کې مسواک ومنډه او نرمه دا هم مستعمل نه ګرځي مستعمل کړي ګرځي وایا چې ازاله د حدث په راشي نو خیر دی پاره سفر نکته دی ورپسې ان شاء الله وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا حاتم اختلاف بلته ما روایت دا امام مالک شیخ پلید مای مستعمل طاهری دی او متطهری دی سمجھوئے امام مالک شیخ پلید مای مستعمل سدي طاهری متطهری او ائمه ثلاثه او د ظاهر وی او ظاهر وتا امام ته بوته نه جاته هغه د وکړه کې د ګناهونو به لري او ګناه نه جاته خرابي حاضر دي روز چې بیا الله ته اخبار وکړه الله پاک ته بدګمان نو بیا دا په ټولو په ظاهر دي او ظاهر نه دي وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا حاتم قال سمعت أبا حيفا يقول صلى الله عليه وسلم من هاجرتين فقضي بوضوء فتوضا فجعل الناس ياخذون من فصل وضوئه فيتمسحون به فصلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر ركعتين والعصر ركعتين وبين يديه عنزة وقال ابو عيسى دعا النبي صلى الله عليه وسلم بقدح فيهما فغسل يديه ووجهه فيهما جفيه ثم قال لهما اشربا منه وافرغا على وجوهكما ورؤوسكما يوم النبار بعدته شعبة بن الحجاج او حكم بن عتيبة تابعين سمعت ابو جحيفة ولك يوضلنا سوف ضلت جمال النبيل في وهب بن عبد الله ومن صواب به تمسلك لسوادي والدوائي قال جاء علينا النبي صلى الله عليه وسلم بالهاجر فغرمته فأتي بوضوء قد حيل ووصل وتوضا إرادة ونسيه ذكر يوسف فجعلك يوسف بيان قول فيه وجعل نعم دير وتمام أو تسيه فجعل الناس يأخذون من فضل وضوئه الذين كما هو آخر ويكن ما مستعمل ويتمسحون به فتولى جيدة الطاهرين اگر kita پیغمبر مبارک باقی نقول قیاس ہونا ومن حيث انه مستعمل تو استثناء پکڑے ہوتا ہے جماعت الطاهرين يدور على النجاسه فتولى جيدة فصلى الظهر ركعتين والعصر ركعتين ذلك سافر كده فبين يديه عنزة إلى أمثال نبضي وذنيلين ورين قال أبو موسى عن بقدح فيه ماء فغسل يديه ووجهه فيه دخل واقعنا رجلان دخل البرقاء إلى كفيه ما بل مستاق معلق لأبو موسى دا رواية له معلق دا دلتا كده أبو موسى ندا إمام بخاري بلده مسند ذکر کرے متصل قابل جیسے ذکر کرے تو بڑا کی لگا ومج فيه دخل مبارك نبكي هو لو مستعمل
ثم قال اشربا منه وافرغ على وجوهكما ونحوركما. نقطعوا لكذا شيء ماء مستعمل ظاهري اليوم متطهرين ظاهري او تسمى تبرج او تسمى فما هو بسينو وعلى تبرج بأسار سالين تمام غير خبر تمام نشوي يودالي ماء مستعمل ظاهري بل صحابه من البيغمبر مبارك سلام يا ماء مستعمل فزاد من نور محمد او تبرك بأسار النبي او ضمن تبرك بأسار الصالحين المعلومون. سفر کی دو رکعت مستوى او سترہ کے حوض بین یدین عاندا دم معلوم شو او دی رستو تقلی مبارک نو بداڑے پیغمبر دا پکې پوری تبرک دے پکې او بیا خپل وی چې بدانه وانه ورپسې شاه. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا ابي صالح بن شهاب قال اخبرني ابراهيم بن سعد التابعي وهو الذي مد رسول الله صلى الله عليه وسلم في وجهه وهو خپل مبارکنا معلومه کې دا چې واجب دي نجس نه او بیا ملاتفت د ماشوم سره د بل معلومه شي او تبرک بیا سره النبي ذات بل معلومه شي. وقال روضان المسور المحرمة وغيره يصدق مسورنا إذا كذا عوينا كتير كذا يصدق كل واحد منهما صاحبه وإذا توضأ النبي صلى الله عليه وسلم كان يقتضي جماعة يوم السرجان كانوا يقتتلون مرجوننا أو بودا دورا منهما لو كنا مرات تتم كم يبغى الوايا ما يمستعمل نقول خلق الجاه كيدا بيغمبر فما كذي ما نقول ننظر نصر نطلعات معلوم شكرا والمسيجة باب وتابع تمام متعلقات الصفة الناي تمام كذا بعض متعلقات الناي لكن مولانا صرف عليك استعمال الفضل أو ذكر استعمال الفضل غير لك فرصجو أغا مستعمل إذا ما بقي في الجنان تاسف ترجمة الباب ولا بوما باب استعمال ما بقي في الإناء ما بقي في الإناء تأخذ كل فنين باندي ظاهر ومظاهر دي ولي لديك سرشاش بريوتي دي رشاشة نو آغا مغلوب دي مغلوب باعتبار دي أو غالب باعتبار أولك نجاس بنبيعه مغلوب باعتبار ودعم نجاس نبي شبر. وبه قال حدثنا عبد الرحمن بن يونس قال حدثنا حاتم بن اسماعيل عن جابر قال سمعت الصائب بن يزيد يقول ذهبت في غرض الى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ان ابن اختي وقع فمسح راسي ودعا لي ببركه ثم توضا فشربت من وضوئه ثم قلت خلف ظهري فنظرت الى خاتم النبوه بين كتفيه مثل ذهب يونس تدشيت تدشيت حاتم بن اسماعيل تدشيت جابراني والبصير عن شعب او بالصوت والبصير عن الجعل يعيد المرتوي او لا يوقف بعد ذلك اذا نمنا تصغير جورتي نبي اول تجعل يعيد مرتوي لكي الجعل يوشي او ذكرنا عبد الرحمن سمعت صاحب بن يزيد يقول ذهبتني خالد الصحابي لخان تروح موت من النبي الاسلام دين الله مصائب جواب جساني كما شمان علماء مختلف नेकार पर मुत्तल खिलाड़ी मुत्तल मुत्याने पर रसूलुल्लाह मुबारक बाद माशूमान खुले थे फقال يا رسول ان ابن اختي واقعا اكو बीमार शवे या वाक़िअ मरीज थे फमसह रसी दिन हमारे पैगंबर और डॉक्टर को तबीब को मालूम नहीं करा कि दम पर पेवाज है हाकिम डॉक्टर को दम दबा बोलते रहे फमसह रसी दिन हमारे नहीं कि मरीज को साफ रास के नोदेश بركات ربنا دام وجنا ودعالي بالبركة بركات دعاء كل شيء ما شفت دعاء كل شيء دام جمال ثم توضأ وشربت من وضوئه تلك وضوء كم هو مراد المسكين ما بقي له مناسبة ثم قمت خلف ظهره شاتوزين فنظرت إلى خاتم النبوة أبا محمد پیغمبر مبارک صادر وكبيس بنو وصادر كان كتشي كان بين كتفيه الدعاء أول بمياسكي مثل زر الحجرة وشام دا أي حجرات ستوي لكي زر كتا زر كتا كمتاري پشانتے مارغمی دا كمتاري مسترگی خشتی تک سری زر کا وطر پیجے میں کنا او یا زر پتر تاوی نقص دیر وطما دا أغرس الحجرة أجيش بالمجاري مقدمة رزق حجالة رزق أجيش أو حجالة زرقة
او چې زیر شي دې مقدمه نو تڼۍ ته وایي بټن استا کاری نو بعضې اوس دا زموږ تڼۍ خو نری او پخوانی تڼۍ به څنګه وي هغه غونډې لکه د دغه په شان به وي لکه د شینوري په شان غونډې به وي غونډې د ټوکړې نه به یې اوس هم بعضې تڼۍ داسې بېلورۍ پېژنې بېلورۍ که نه او د دې ملاو سم دي خو دا وړې دي هغه بغټې وي او ډولۍ هغې ته وایي چې ښځه پکې وړي ډولۍ نو د ډولۍ نه ګیر ښځه پکې کښېني نو ګیر چاپېره څادر کې تړي هغه څادر کې خپلې تڼۍ وي بټنې وي هغه بټن داسې وي لکه د کمترې داګې وکړه لا تعجبوا من بلا غلالته وی زما د معشوقو د دې زوړ بالین د تعجب مه کوئ چې ته وایې چې بالین خو یې تک زوړ دی شلېدلی دی لا تعجبوا من بلا غلالته قد ضر أزراره على القمر د هغې بټنې په سپومۍ تړلې شوي دي د محبوب وجود مې د سپومۍ په شان او چې کوم شی رڼا ته نږدې وي هغه ژر زړېږي صحیحمن اشنا شعر یې ویلی نو اسرار بټن ورته وایي اجله ډولۍ دواړه دې کې به نور تفصیل په ترمذي جلد ثاني کې هم راځي بخاري کې هم راځي او شمایلو کې بالخصوص دې کې ورپوره بحث کوو چې دا امر نبوت دا کله پیدا شوی اشوبالي نه او کدا دا نبوت سره ملاو او دا کله ختم شوی دی په موت ختم شو که نه او مقدار یې څومره لیکل پې څومره او ویښته پې وو او که پې نه او څه لیکلو پې ټول تفصیلات په خپل باب کې راځي خدای دا خاتم النبوه معلوم شو د پیغمبر د نبوت کفر دې څه بیماري نه وه او بلکې څه معلومه شوه چې ما بقیه فی الحنا او حب طاهر دي او مطهر دي او څکلي دي دا د پیغمبر په مخ کې ورپسې چمانه باب من نقض واستنشق من غرفة واحدة لکه بس اوس د دې څه مناسبت دی مناسبت واضحه دي که نه د شافعي صاحب پلید یو ګونه مستعملې دي ما خو تاسو ته ویلي چې څو احتمالات دي درته ووایم پنځه الف با الف لام جبلیانو خدای خبر چې د کوم وطن نه راپسې رابرق شوی دی کتاب کتل بلکل خدای ته وګورئ دا فیسبوکونه پرېږدئ کتاب ګورئ نو د بخاري کې کوم سبق ما په ترمذي کې ویلي د شپې وسط نه ګورئ یو مې دا ویلي و چې غرفتان بالوسط غرفة واحدة بالوصل یادې چې خوله کې نیمې واچې مې کورلي نیمې خولې ته واچې غرفة واحدة بالفصل نیمې خولې ته واچې هغه وروستو کې بیا وجود کې نیمې پاتې خولې ته واچې څو شوه لکه غرفتان بالفصل یو غرفه د خولې دپاره یو د خولې دپاره درې شو ثلاث غرفات بالوصل چې نیمې خولې ته واچې او مې کورلي نیمې خولې ته واچې بیا د خولې نه څوکې پوزه څوکې بیا بل جمله والی نیمې خولې ته واړئ او نیمې پوزې ته واچې بیا خولې نه څوکې او پوزه څوکې بیا بل جمله والی نیمې خولې ته مې کورلي نیمې پوزې ته خولې نه څوکې او پوزې نه څوکې د شافعي صاحب دې ته او لا لیکون جواز کې اختلاف نشته او د ائمو ثلاثه باندې ست غرفات بالفصل لکه موږ چې کوو موږ هغې ته ولاړو امام بخاري څه وایي مضمض واستنشق من غرفة واحدة د دې مناسبت څه شو مناسبت دا دی چې یو غرفې نه دواړه کې مایع مستعمل پکې راځي ولې چې خوله کې واچې او بیا نقود دلیله چې د خولې هغه شونډه پکې واپس رابېږي که نه خدای د خولې کې نیمې واچې او نیمې پوزې ته چې د شونډه پکې احساس کې راځي که نه هغه مغلوب د اعتبار نشته ولې امام بخاري خیال دی مناسبت پیدا مخکې ده امام مستعمل دی نو دا موږ جواب کړی و چې دا محمود په بیان د جواب او هغه اولاد د کوي باندې زیات صفحې لري ورپسې شه وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا خالد بن مسارات راویات دي الجامع قال ابن عبد الله قال حدثنا عمرو بن يحيى نبي عبد الله بن زيد رضي الله عنه ومن وفر من الاناء على يديه فغسلهما ثم غسلهما ثم واستنشق من كفة واحدة ففعل ذلك ثلاثا فغسل يديه الى المرفقين مرتين ومسح بالغسل بیان د جواب راغی من كفة واحدة دیکھیں او یادا چې مضمض من كفة واحدة واستنشق من كفة واحدة لا من كفة یادې نو نه لکه مخکې یا كفة واحدة دا چې
Yo dua ada silas dan tidak ada yang boleh saya opode lagi. Dari bagaimana? Dapat pakai dari pakai maraten mana berasi mana dia show ada di kalau semua kata kalau dulu. Siapa deh? Bawa masyarakat simaratan. Kayak mukal mamsuhat ya. Ujung kita dan bagi ramai mustaqbal buat itu. Dekat mas kita saran lagi lah ihtimal dari kita ramai mustaqbal tu. Nomor kata mamsuhat wa bisyara wa bihi qala hadatsana Sulaiman wa Muhammad qala hadatsana Wahib wa Khalid Barbar di bisyara Amr bin Yahya bihi qala shahid wa Nabi Hasan sa'al Abdullah bin Zaid bin Abu Nabi sallallahu alaihi wasallam fada'ahu bi tawr min ma'in fatawda'a lahum fakafahu ala yadi faqasalahum thalathan thumma dakhala yadahu fil ina'i famadada wa shaqqa hadis di boleh benar dia dapat tanaduna kan tahu masih siapa bi thalath warafatin min ma'in ثم دخل يده في الإناء فغسل وجهه ثلاثا ثم دخل يده في الإناء فغسل يديه الكفين مرتين ثم دخل يده في الإناء فمسح برأسه فأقبل بيده والقرب Jadi pemarlatan rana umtah hadis di pada sampai ke setiap itu hadis sama kayak pemarlatan mahidat tadi karena diukyar ya dan daruri sama di hadis ya hafizul hadis dan ayo umtah kala Amr bin Hasan Ibn Abi Hasan dari jenazah al-Imam itu dari kemarlatan mahidatan ma akbala jadi imra'ain siapa dia ثم دخل يده في الإناء فغسل رجليه قال حدثنا وهيب وقال مسح برأسه مرة